Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear Khoshalam, Jalsiya Mushkiri di, Ubundi Mushkiri di, Lui Mushkiri di, Araiki Mushkiri di, Mushkiri di. Pananda, Ubundi Fadiya da Tuls Ahmada. Auzab Khoshalam, Zwanan di, Dikhi Zma da Takir Masalana, Chiza Takir Waka. Akikatan da Wakt, Da Malk Sachi Mushpaki Wusu, El خصوص په دې ملکی او په شاو خار کې به زه دا ووایم پښتون قوم ته چې د تاریخ په انتهایی تکلیفجنه ویرجنه او نازک مرحله کې ده په دې باندې زه د خپل 15 کلنې پښتون ساید سره د واجب سړي هغه تجربه یا غمونه تیزوی چی هم پا تاسو تاسو سر شریک کم او تاسو احساسات و آورم زیاده من دایش تاسو دقا و آورم دا غیز دکم هم دا پوری تاسو دا یو جواب در کول اسم یو وضاحت در کول اسم یو دقا در کول اسم چی مج دنه نسر مستقبل ستاسو دی تاسو مج مستقبل دی دا پشتنو مستقبل ستاسی است مج کم کردار ادا کولای شو یا کوم رول زمونږ ادا کولای شو تقریبا زه دا وخت کې د دوا یا کال یم او د ټیم زوس کال می په عملی سیاست کې سوې دي او ټول د پښتون تاریخ سره خو به ستګي ازج پات سوې یم چې خو زما موقف یا یو چاسر ملګرتیا یا چاته ورتک هغه کې ترجیح دا وه چې دلته د پښتون قوم د مستقبل دپاره د پښتنو د ښه ژوند دپاره دلته کوم څه زه ګټلی شم یا دا خلکو څومره په دې قانع کولی شم چې دا قوم په ایشیا کې بالخصوص په ټول دنیا کې دا قوم د ایشیا د امن هم ځانم دی د دې قوم د بدامنۍ څه ټول ایشیا متاثر کیږي زه نه وایم زه به خپل یو تجربه درکړم علامه اقبال د ننه څه اندازه دا چې سل کاله مخکې ویلي دي چې ملت افغان آسیا یک جای آب و گل است ملت افغان در آن گل است از کشاد او کشاد آسیا از فساد او فساد آسیا چې آسیا د اوبو د خار او د خرپ یو لوی ځای دی او ملت افغان په دې کې افغانان د زړه د حیثیت لري که دوی خوشحاله و دوی آباد و آسیا به ټوله آباد او خوشحاله وي که دوی په تکلیف وه دوی په مشکل وه ټوله ایشیا به ټوله په تکلیف وي د هغه وخت ما خپل چې واضح درته وایم زما د سوچ فکر څه وخت چې نور محمد ترکی افغانستان کې ووژل شو هغه ورځ باندې زه دا ورځ د ورځې ډایري لیکم دا ستاسو سره نن ناست یم زه دا خپله ډایري لیکم چې زه نن اسلام آباد کې وم داسې څلوېښت ځوانان چې هغه محصلین وه تعلیم د دغسې شوبه زه ما دا خبرې وکړې ما دا نور محمد ترکی د مرګ سره لیکلی دي چې دا هسې د یو انسان مرګ نه دی د دغه مرګ نه دی د دې مرګ آسیا به نه په اثرات به نه یوازې په افغانستان کې بلکې په ټوله ایشیا باندې به د دې اثرات لویږي او تاسو وینئ څلوېښت کاله د دا مرګه بعد نه صرف دا چې افغانستان یو د ویر کور دی د ویر کور دی یوه ورځ هم ویر په معنا به تاسو پوهېږئ ډېر ستا کې ماتم ورته وایي غم مصیبت په کوم کور کې چې یو ډېره ناترسه واقع وشي نو موږ وایي دا کور په ویر اخیستل شو ویر د خو پښتو زړه استیلا ده د افغانستان داسې د ویر کور دی په یو ملک چې شل لکه یا یوویشت لکه انسانان وژل کېږي
دغونی کندی دغونی یتیمانی دغمر مازورانی د دنیا داسی ملک کنج ندی پاتا چې په هغې کې نن زموږ ستاسو خوندي مندي او ماشومان نه درځي سوالګر دي دا اسلام آباد کوڅو کې سا د لمانځه نه مخکې راپورته سي یا د کراچي یا د لاهور کوڅو کې زموږ دا د اتو کالو نو کالو لس کالو دا ښکلي نجونې او ماشومان د پلاستیک یو د غیه په غاړه وي او ځغلي منډې یو د بل سره مقابله وي چې چېرته هغه د کچرې ټپ ورته واسي هر څه چې ځان مخ ته ورسوي که چېرته چا د خوراک یو څه شی کې تز کړی چې د مخ نه هغه هغه هډوکي دی واخلي هغه میوه ځان ورسوي چې هغه شی دی ټول کړي دا زموږ تاسو بچانې دي خوندې مې د منې دا خو د کاڼو بوټو نه دي پیدا په یوه ټپ باندې زمونږ بچی سپی پشي او موږک د دې څلور املې موږک کوم یو څیز دا کچرې دغه نه اخلي سپی هم اخلي پشي هم اخلي زمونږ ستاسو بچي هم اخلي نو دا په دې کوم باندې زه ډېره لویه سانحه بولم دا چې بیا مې کونډې د دنیا په بازارونو کې ګرځي او د سوال لاس یې نیولی نو دا خو د یو غیرتمند او ننګیالي قوم دپاره چې تاریخ دا منلې ده ما د ټول علامه اقبال هغه وخت ویلي دي چې د دې قوم په ابادي کې د اسیا ابادي ده د دې په بربادي کې نو موږ تاسو یو قوم یو یا سلطان صابر د نولسه شپېته کاله مخکې یو دغه ویلې ده چې دلته چنګیز هم پر ټټر وخوړه د پښتون لکه سکندر وخوړه هم د بابر د زړګي سر وخوړه دلته خو کیاړې هم خو ما د ربه یا د پښتون زړګي د دې قوم بچي که د کچرې په ټبان باندې د سپیو سره په هډوکي باندې په جنګ د سپي سره یا د دې ملک منډې خوندې د دنیا په ښارونو کې سوالګري ګرځي او خلک ترې مختلف نو دا بد وخت دی زما په خیال باندې دا زموږ ستاسو د تاریخ بد وخت نو نن زما ستاسو د مرګ د پښتنو د مرګ اوست د ورځې چې په ګولۍ مري چې په بمونو مري چې چاودي شپږ سوه تنه انسانان نن هم موږ د ورځې چې په هغې کې د جنګ مرګ خو هېڅ پروا نه لري چې دښمن په لاس کې توپک اصلی ستا په لاس کې دا مرګونه راځي نه دا چې راکې وروزل په سلون په سلګونو ځان وچاودي مندې خوندې سپینږیرې ماشومان ټول په کې مړه شي دا وحشي مرګ در وحشت هم بالا مرګ خلک راغلي د بازار نه یو دوا وړي مجبوري یې ته په یو مرکز باندې سره جمعي یو دغه کې په هغه کې ښځې وي په هغه کې سپینږیرې وي په هغه کې ماشومان وي داس یو دغه یې تیار کړی دی هغه په کې داس وي او دا ټوټې ټوټې وجودونه زموږ ستې ده دغه دا نن هم روان موږ تاسو په داسې وخت کې سره راټول زما تعریف دی دلته ټیک زما سیاسي پارټي سره وابستګي شته هغه مشروطه ده خو زما شناخت پښتون دی زما شناخت د پښتون تحریک دی پنځوس کاله ما یو سیاسي ژوند کړی دی نولس سوه شپېته نو اته پنځوس کاله شو زه په اتم جومات کې یم زه خوږ یم د پښتنو د برګو ژوند څه د اتم جومات په دغه کې زه یو شعر لیکم دا وخته سادګۍ دغه دی چې دا غیرت چې د پښتون په زړه کې پروت دی ګویا شعر دی چې په خپل مسکن کې پروت دی یعنې دومره زړوره دغه او دا د نولس سوه شپېته د پاکستان د ریډیو څخه د ورځې پنځلس منټه پښتو پروګرام و په هفته کې یوه ورځ د ډرامو د دغه درلوده مشران ته ښه راغلی وایې درنه به وسه
دا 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 پنځل ورځې دغه کې دا نه شروع سو ز خپل وره نو نه سوا نشپته کې او سمخانه سګزای لسکاله بعد د جیل راځي د کیږي سوار لسکاله او سوار ستنه مجا و میدان تو روز استودنت ته فشت زو زما او خان عبد السلام ته دا پښتون جذبات دغه د کور هغه ته دا شعر وایم چې ما خپل جوړ کړی دی چې اے زموږ ملي رهبره په خیر راغلی اے د جیل د تاریکو چیرې ببره په خیر راغلی اے زموږ ملي رهبره دا د نونسا اته شپې ته دا د پښتون تاریخ سره د تب دغه نو مئین نو نساو نش پیتی که دوان نو نش خلاف تاسو معلومی دی ملکی وان نو نشو دا سلور سو بی یوزای کری وی دا دیر دا پارا چی دا مشرکی پاکستان آقا وقت مشرکی پاکستان زمش دا دی پاکستان یو دا غاو چی دا آقا دا اکثریت دا مخنیوی دا پاری دا دی مغربی پاکستان پنجاب و بلوچستان و خیبر پشتونخوا و سن دا یا طول سر یو کری و چی دا آقا پریچی برابری راولی ده مشکی پاکستان اکسلیت و تخط داتی ون نتوین ده تو ده یواسو باو ده اوشی مشت لوسو بیو ده یواسو باو نمیو مغربی پاکستان اما مشکی دان یواسو باو آغم یواسو باو نو ده دی خلاف ده ون نت خلاف دلتا تاریخ چلیدونو نیشنی نیشن آن پاتی چلوونو نیشن آن پاتی چه ده دی ملک تول مغز بیدار مغز، حساس مغز، ترکی پسند مغز، قومی مغز، چون دنیشه اون پارتی پر پیلر پام پا دیمان پا مشکی سکی، شو وقت بنگلدیش دی، او پا مغرگی دا طول پا قوامی نشت پارتی کرا چون ترکی پسند، قومی، جمهوری، دا خوتون دا مغز چون پر دی پر مجد دی سو دوان اونت خلاف مشتاری کچل اونو اول وار په مئین نوشت نسو نش پیرته کی دا یایا خان ماشالله یو کاسه زان مشت راکه چه مشت دوان نت خلاف دا تاریب رو چه دا دنو نسو نش پیرته چه مشت دا عملن سیاست سابو چه انتنزو سکالا دا دیشی مشت سسی دا سزان مشت پرخ را دیا په نو نسو آلاکی په بنگال باندې فوجکشی کیجی مش دا غیر خلاف را اوزو چه مش دا فوج دا استعمال پا بنگال کی چه دا غو اکثریت یا یا خان ویلی ولائی ویل پیو مای وی ترو بلیت چه زب خپل لار دا گولوی پا ذریع خلاس کم تو بنگالیان بد آغا کمات از ازمی که دورا تا مش دیم مقابله کی ودری دون بیا هم مش دا وکال سزا ماتا سپیشل ملیت کورتو اکاغا بل سمری ملیت کورتو سمری ملیت کورت ده یو کال پوری سزا و کولیت و یو میجر بی مشرو سپیشل ملیت کورت که با کرنل مشرو یو با میجر و یو ایسی و سرکشن استلو ده ده سزای موت پورو سر و کولیت و مشتی و کال سزا راکا یو کال دیل اسبیلا که ده جان صاحب استبل دی ده آسان و استبل دی یو کال پا ده استبل که ترون دی آقا کمره ممره نشتا دست یو دا آسان لگه جور دی پا یو سر که هم یو روز بینی گاردر دی و پا آقا که زنزیر دی چین پا بل سر کم دی من تبیه دا جولان را دفکری و دا جولان را دا زنزیر ویش تو آتا دی وطر دلو کمره نو دستی برنده ور توی اساسه چه آقا آسان پا که ترویکی گی دا جان سر بستا بل دا سیاسی جون بیانو دی مخ گی دا جوان سمره تریختی ریجی بیا دا افغانستان پنزه کاله جوان بیا دا غراوتاک یعنی آخر دا چه جرنل ندی پاتسوی چه دا آقا وقت که مش سزا نی تیره کرده پا بیننگی و پا بیزتی می نده تیره کرده پا سیاسی بنیاد او دا پشتنو دا حقوق پا بنیاد بندی حتی دا مشرق پا داود که درنیم کاله سزا دا اوس جرنل دا مش تیره کرده دا مش سیاسی دغه یو لار و چې موږ یو کردار د دې قوم دپاره ادا کړی دی او پر هره مرحله چې موږ محسوس کړي دي د سیاست یو تعریف تاسو ته ووایم.
دلته پارٹی وای دا پارٹی یعنی مش چې سیاست کو په سیاست باندې پوری سیاست څه ته وای سیاست یو داسې علم دی د ټولو علومو مجموعه ده سیاسي سړی ته باید په هر اړخ کې معلومات باید وي نو دی دغه وي خو په دې کې د خپل منزل د خپل مقصد د حصول دپاره ستا خواهشات ارزوګان معنا نه لري په معاشره کې موجود طبقات دغه طبقات کردار او د هغوی شعور چې هغوی څومره په خپل حقوق پوهېږي هغوی څومره د خپل تاریخ سره وابستګي لري ګوره دا تاریخ زموږ د نن ځوانان د ټولو څه لویه مسله چې دا ده د تاریخ واقفیت نه لري تاریخ زموږ ماضي ده په 1906 دېش کې په بمبۍ کې د دنیا ټول ترقي پسند منورین سره جمع سو هغه یو دغه راایستلې ده هغه کې دا ویل دي چې یو خو تخلیق یوازې په مورنۍ ژبه کې کېدی سي تخلیق ایجاد په نورو ژبو کې تقلید کېدی سي انګریزي فارسي اردو ته د بل چا تقلید کولی سي خو که غواړې چې تخلیق وکړې نو دنیا خو په تخلیق آباد چې ایجادونه کېږي نوي نوي اختراع کېږي تخلیق یوازې او یوازې په مورنۍ ژبه کېدی سي په دې د ټولې دنیا متفقي انسانان متفق خو دا نه چې موږ دا بمبۍ کې یو دغه یو یې بله دغه دا وکړه چې یو قوم که تباه کړې چې یو قوم تباه سي د خپل تاریخ نه وشکړ یو قوم چې د خپله تاریخه ناخبره کړې د خپل تاریخه سې وشکړې لکه کټي پتنګ چې په کومه کمبه کې آرام سو چې چیز دغه ټوټې ټوټې به سي نن موږ د بدقسمتۍ نه دا خپل ځوانان هم د خپلې ژبې نه چې د تخلیق یوازنۍ وسیله ده او د خپل تاریخ نه ناخبره دي که د خپل تاریخ نه خبر سي هم ځان ته لار باسي او که د خپلې مورنۍ ژبې دغه وخت تخلیق به وکړي د دنیا د سیالان به چې دنیا برابر ذهن لري غیرت لري جرأت لري یو قوم چې په نن وخت کې هم شل لکه مرګ ورکولی سي شل لکه مرګ نو خو جرأت دی نو غیرتمند دی نو خو هر شی لري کوم شی چې نه لري د خپلې مورنۍ ژبې شاته کول د خپل تاریخ ځان نه خبرول د تاریخ په یوستون پرمختګ شته تاریخ شاته پاتېږي خو زنځیر جن جوړېږي که دې چیرې یېر کړي نو داسې دی لکه د زنځیر یو کړۍ چې پرې کړې نو خو بیا نیم دورې پاتېږي زیات زنځیر دا تاریخ باید د زنځیر په حیثیت داسې ولاړ شي دا تاریخ موږ باید نظرانداز نه کړو موږ تقریبا د خپل قومي تاریخ د پښتون تاریخ په سوو په زرګو مړې خوړلې دي خو د شعور او د سوچ داسې څه فکر وکړي موږ یو دغه وکړو ډېر تاریخونه کېږي هغه کې خلک ډېر مخلص وي خلک ډېر دیانتداره وي خلک ډېر په وجود صفا وي خو یوازې اخلاص و دیانتداري و رشتهوالی خو دغه نه ورکوي خو پوهه لویه مسله ده چې ته په څه پوهېږې هم شعور لویه مسله ده پوهنه لویه مسله ده چې ته په شیانو پوه هم سې خالي خلوص خبره نه کوي ممکنه تاریخ کې د موږ سره ډېرې غلطۍ سوې وي موږ جرأت کړی دي موږ اخلاص کړی دي موږ خرڅ سوي نه یو موږ ضمیر وجدان نه دی خرڅ کړی قوم او قبیل مې نه دی خرڅ کړی خو ممکنه ده چې په ډېرو مرلو باندې په ډېرو څیزونو باندې موږ نه یو پوه سوي ځکه قوم چې دغه یو زموږ قوم د باچا خان په مشرۍ کې وګوري چې شاوخوا اوس اتیا کالو ته رسېږي نو خو نتیجه نه ورکوو که نه بدمرغۍ مې زیاتېږي ویرونه مې زیاتېږي تکلیفونه مې زیاتېږي نتیجه نه ورکوو ځای نه یوځای په یو تاریخ کې دومره اوږد تاریخ دومره د قربانیو تاریخ نتیجه ته نه رسېږي خو یوځای به یو دغه یي موږ په دې نه یو دخه کوم شی چې زه تې ته جواب زه دا نه وم چې زه روح کړی دي چې دا نه دي خرڅ کړی زه د ننه پورې هم
په کلی کې د پلار پر اپریش تروک وروکی او سیګما د نن ورځې پورم په خپل لاس کار کوم ما په سیاست د قوم د نن د ناموس د غیرت لپاره د خړې دی په سیاست باندې کومه ګټه کوم څه ما نه دی کړی نو چې نه مې دی کړی کامیابي ولې نشته یو ځای نه یو ځای دا دغه ده چې دغه شیانو ادراک موږ په صحیح طریقه نه یې کړی یا په مشرتابه کې دارنګه دغه راغلی چې زموږ دا خلوص دیانت او ایمانداري دا شاید چا سودا کړي ما نه یې سودا کړی نو موږ د مایوسۍ یو نشته ورسېدو چې خدایه خدا ستا انسانان یو نو اجمل خټک یو وخت جندل د نوابانو مګامیش ساتلې ده میسي چې میسې موږ توای دي ورته میښې وایي نو د هغې مزدورانو هغه میښې به لمبولې په تالاد کې او مزدورانو به نو بیا صفا کولې ده کولې ورته ولاړ وو ګرمي به وه که نه چې میښې لمبوي نو خو ګرمي ده نو دی دغه په ویلي وو وې میښې منمه د نواب صاحب دي دې کې خبره کول توان د چا ده ولې د قدرتونو ربه انسان دا غجر غریب انسان دا غجر غریب انسان ته چاله دا غجر خون دا خو نو راو خو تال کیږي شپږ میاشت کیږي دا کیږي وزیرستان یا قبایل خلک هلته څه وایي دا زموږ یو ویاړ و موږ قبایلي علاقه لرو په ځینې اصطلاحو آزاد قبایل په ځینې اصطلاحو علاقه غیر چې دا زموږ خپله علاقه ده په دې کې هیڅوک کومه دغه نه لري دا زموږ یو ویار و زموږ یو دغه وه زموږ هغه ویار چې په څنګه ویر ولاړه انسانان په څه طریقه مړه شو میندې خوندې زموږ د هغه غیرتمندې سیمې میندې خوندې نن د دنیا په کومو بازارو کې زموږ نه ګرځي او کلي وران شو کورونه ولاړ شو وران شو د شپېتو شپېتو کالو اتیا اتیا کالو سپین ږیرې به خو دا ویډیوګانې دي چې دا فوجي ګوټو باندې مې په دې خوله کې ووهلو هېڅ قانون نه وایي د چنګیز قانون هم دا نه وایي چې زموږ د پښتنو سره په دغه دوران کې وسو زړونه دردېدل زړونه خوټ کېدل لارې غوښته چې څوک داسې دغه وي چې د دغه دردونو د دا ویرجنو د دا خوږو څه د خلاصون دپاره یو اواز اوچت کړي او د قوم د ملت ځوانان په دې باندې کار کړي زه پیپل پارټۍ کې وم د پیپل پارټۍ حکومت و چې اول وار د صوفي محمد او د هغې د حرکت خلاف د فوجي اپریشن فیصله وشوه نو د مرکزي کمیټې اکثریت اتفاقي رایه دا چې دا د فوجي اپریشن وشي ما لاس اوچت کړي ما زه د دې سره اتفاق نه لرم فوج د خپلو خلکو خلاف استعمالول طاقت د خپلو خلکو خلاف استعمالول دا مسلې حل کوي نه مسلې نورې پیچیده کوي زه د دغه فوج چې ټول عمر په دې عمل کې د جمهوریت قاتل اوسېدلی دی د جمهوري خلکو قاتل اوسېدلی دی زموږ د مشرانو قاتل اوسېدلی دی پیپل پارټي والا ته مې وویل ماستې د دعوې مطابق د بوټو قاتل دی د بېنظیر قاتل دی او د هغه د زامنو قاتل دی تی څنګه نن دا قاتلانو رله کوي د توپنک د جهاز د لوی مشینانو سره دا به د دې نه به لویه بربادي ما دې ته ووټ نه دی ورکړی زه د دا پارټۍ څه وم زه د فوج د استعمال په رون هم خلاف وم نن یې هم خلاف یم مستقبل کې هم خلاف یم چې د فوج استعمال د خپلو خلکو خلاف د فوج استعمال مسلې نورې پیچیده کوي نورې د ښي د فوج نه یم هر ملک ته د فوج ضرورت دی دا خلک زموږ په خبره نه پوهېږي دا زموږ خبره نه ده د فوج عزت په څه کې دی موږ سبق وایو زمونږ یو داسې طالبین هم دغه وخت نه دی پاته
اول میټکو بیا افیسیس وا چې دا په فوج کې د داخلي دو د فوج د جی ڈی فایلټ لپاره یا د ارمی د لپاره د امکان یو کړی یو لکم د دې سمته یعنی فوج مخ خوشول فوج مو عزت مند دی دا بلل دا کول دا په دا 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 68 کې په 70 پوری په 64 کې چې دا فوج کرنل په بازار ته راغی ټول خلکو ډیر په احترام وکړ یوازې به موټر چلولو بیګم به ورسره سپرا یا به لغه خلکو ډیر په احترام چې زما دکان ته میجر راغلی زما دکان ته کرنل راغلی هیڅ ګارډ واډ دا نه و خو فوج په خپله دایره کې و نو په دا دنیا کې هر شی په خپل مدار کې کار کوي حتی د انسان په جسم کې هر شی په خپل یو مدار کې کار کوي چې د مداره ووځي یا جسم ناجوړه شي فوج هم یو مدار لري یو دایره لري چې په دغه دایره کې کار کوي زموږ د ټولو دپاره د عزت وړ دی د عزت خاوند دی او هر وخت چې دغه دایرې ته ووځي بیا به زموږ د نفرت سبب هم ګرځي په خپله به هم بې عزته او بې سرتیره کېږي چې نن د دفتره څه خپل کور ته دی بې بایګاډه بې سیکوریټي دی نشي تللی نو دا خو د دوی عزت نه دی دا چې زموږ خبره نه اوري چې موږ کومه خبره د ملک دپاره د خلکو دپاره د ادارو دپاره د عزتو د وقار کوو زموږ پښتو په زور رادخي موږ د هیڅ چا خلاف نه یو موږ د هغه ظلم خلاف یو چې زموږ سره کېږي دغه ویرجینو دغه وحشت چې زموږ سره کېږي موږ د هغه خلاف یو چې د آئین او د قانون د باندې زموږ سره کېږي موږ د هغه خلاف یو موږ هیڅکله موږ په وجود کې چې د سیاسي تربیت شوی دی د مینې محبت او پیرزوینې تربیت زموږ شوی دی موږ تربیت پر نفرت پر کرکه او پر تعصب نه دی شوی زموږ سره خلکه د تعصب د کرکې او د نفرت سلوک کوي ځکه موږ په دې باندې مجبور یو چې د خلکو دغه تعصب ته په بدو نو زه تی ته نن دلته ولاړ بحیثیت د خپل یو شپېته کلن قومي سیاست پارټي نه لري بحیثیت یو پښتانه چې زه د پښتانه کومه پېژندګلوي یا د پښتانه دیپوتات یا چې ما به ته وویل چې 1968 کې زه دا دغه قومه چې دا غیرت چې د پښتون په زړه کې پروت دی ګوهشیر دی خو زه د پښتانه یو تعلق دغه لرم په دې حواله تاسو ته ولاړ یم یو شی چې زمونږ امید را پیدا کړي یا خبره مې په دا ځای درته دغه هغه دغه وه چې څنګه به نن سبا کې بل سیمه یې په سر کې سرې غوټۍ منظور پښتون باندې خلک ډېر خبرې کوي ډېرې دغه به کوي دا همیشه دښمن کړي باچا خان چې پورته شو باچا خان د څومره هېڅ خبرې باچا خان به ویل زما کال کې شپږ میاشتې روژه یې خلکو ته منظور ورکول دی باچا خان هندو سوی باچا خان هندو دی دا خبرو پسې دغه مه نه کوي هر څوک چې د دې قوم دپاره یو ته مېړان وي یو د غیرت غږ کوي دښمن به په هغه پسې ډېر پروپاګنډه کوي د منظور پښتون په صورت کې زه اکثر د ملګرو سره مای دا زموږ ځوان غږ دی دا ځوان غږ دی چې په ځوانۍ کې ماښام غږ درلود هېڅ زه تاسو ته پرښتوم د ځمکې په سر ما د مرګ ویره نه درلود د بلوچستان ټول نوابان سرداران خانان معتبرین ناست وو موږ ته دغه وڅو چې دا هغه وخت جنرال موسا گورنر و در ملک پاکستان چه دا ارزی ملاقات کهی و دا ونی اونه چه مایت کهی زما سر دا غرنگا دیش سر بیش دا کالج الکوانو دا دا فانتا و دا دا غب و تلامی زن سر واسو دیش دنسی لورغو داسی و تو دلی بود چه ای خانانو ای سردارانو
مشران و آبان ولان مجبور کتاس از مرد دکم نمایندگانی است کم ونیو نت نوالي تاس بده ونیو نت مخالفت کوی او کچیری یا د دې فوجانو یا د دې پنجابیانو دلالان یاست بیا ته په وازه خوله ووایاست چې موږ دلالان یو ځکه د ونیو نت حمایت کوو دا موږ د بلوچستان هغه تمامو غټانو خلکو ته وویلي چې هغه یا قبایلي مشري درلوده یا د سیمې علاقې زموږ په دغه کې زما په داستاس په عمر باندې د مرګ سریس اشنایي نه وه چې دا مرګ هم یو شی دی څوک به ما مړ کړي څوک به په ما څنګه کړي دا مرګ راځي نو منظور پښتون زما په خپله دغه د دې بدترینه حالاتو څخه د ایستلو د وتلو زموږ دپاره یو د امید یو نښه ده خو دا نقشه به هغه وخت کامیابه کېږي چې د دې وشاته د پښتنو ځوانانو مطلق اکثریت ودرېږي او دښمن ته دا ووایي چې د منظور آواز زمونږ تر ټولو آواز که په منظور باندې څوک لاس وچته وي د هره کونجه به د منظور د دفاع دپاره د دو اویا کالو بسم الله به مونږ انشاءالله چ فوجه زما په پښتو کې ستای زبطی بیا به په پېښور صدر کې یوازې را روان خلک به دغه کوي چې وګوره زموږ کرنل دی دا اوس چې ته په لشکر کې راځې او سکیورټي خپل کور ته نسې تلی او خلک نفرت درنه کوي بیا به د کوټې په کنداري بازار کې داسې ګرځې د بیګم سره به سپورې عزت به دي زموږ ومه ده موږ د حق خبره کوو مزه زیات ومنه تا ټول مړي دې د پاره وکړو چې ته ډیورنډ لاین په بین له خوامې سرحد بدلی نو ته اول خو ته د کشمیر لاین اف کنټرول بدل که نو دا ستا قوتونه خو ته هلته استعمال کړه څرنګه ته دا ټول قوتونه په دې ډیورنډ کرښه باندې دا هم یو لاین دی سرحد خو نه دی که نه خو ډیورنډ لاین ورته ویل کېږي لکه څنګه چې لاین اف کنټرول دی ته دا ټول مرګونه د دې دپاره کوي نو موږ پښتانه یو موږ په جبر کله موږ په جبر خدای هم نه دی منلی تاسو خبرې که نه عرب چې راغو عربو چې موږ اړولې یو نیم سل کاله پس تاسو دا تاریخ وایاست په افغانستان کې اوس ډېر عرب پراته دي پښتو وایو خو ځان ته عرب وایي هغه ته ما وایو چې څه وجه ده دا چې وړوکی کتاب دی د پښتو هغه باندې لیکل دي پښتانه داسې وړوکی کتاب دی یو افغانان لیکل دي تاسو هغه ووایي چې دا عرب به راغو دا زموږ په سیمو باندې دا پښتنو به ورسره ومنل چې خدای یو دی هغه د پښتنو په ابجد کې پښتانه آریان دي آریان وو بیا زورتشتیان سو بیا د بودا سو خو بد عبادت یې نه دی کړی د خدای باندې نیت یې په هر رنګ کې مانی چون دیم دا دغه راوړه چې خدای یو دی دا به ورسره ومنئ دا وایي چې خدای منو چې یو دی اسلام منو چې حق دی خو ستاسو بچي نه منو چې هغه به د دې ځایه رئیس وو بیا به یې بچي ور وغورځوله بیا بچي مې نه منو اسلام منو چې اسلام حق دی خدای منو چې خدای یو دی بیا دا شپږ دېرش زره عرب هغه وخت راوستل شوي دي دا د کندوز د کندوز مرکز سره دا اوچې ډېر دردناکې پیشکې وسوې روم دغه روم نه بلخ بلخ د بلخ په اړخو کې آباد کړه چې دا پښتانه چې پاسېږي نو خو موږ خو دا وایي چې دا خلک په زور جنت ته نه ځي په مینه محبت سره هر لوري ته ځي مشتره د مینیمه خپل خبره
د ورورولۍ خبرې وکړي، د برابرۍ خبرې وکړي، د انسانیت خبرې وکړي. انسانیت موږ غوړولی دی د هندوکش د لوی غرو د شمال او د جنوب سره، دا انسانیت چې غوړېدلی دی آریو غوړولی دی او موږ آریو. موږ په انسانیت باندې یو احسان لرو. آریا کله هم ظالم خلک نه دي تېر شوي، هغه انسانیت هم د انساني لارو غوړولی دا په دې خوتي دغه ستا همزا بابا یو شعر دی واضح دغه ته هم هغه وایي دا پښتنو په عالم خلکو ډېرې خبرې مندر کړي وایي اصل آریا په توک افغان یادېږم زوی د هېچا نه پلار د جهان یادېږم. موږ په واحیت کې د جهان د پلار حیثیت لرو چې انسانیت موږ ودې الارو ته راغوړولی دي راغلي یو. موږ خو داسې خلک نه یو چې په موږ باندې به څه څه ورک خو نه یم چې به زوی د هندوان یادېږم. زه ورک نه یم، زه پېژندل شوی قوم یم، پېژندل شوي زلمي یاست، د وخت زلمي یاست، د هغه نن چې درته ګایېږم د خپل وزن د خپل بار مې خوښه ده چې ستاسو وژو ته منتقل کړم، ستاسو سره ملګرتیا وکړم. نور شاید د دې د عمر تقاضا یې دغه د دې جوګه نه یو چې موږ مخکشي وکړو. ته یې مخکشه شئ، خدای مخکشه مه کېږئ. یو وخت کې وزیرستان کې دا څه ملکانان دلته خلک ناست دي، به دغه هغه به دواړه ځاین لین درلود. دې ایجنسۍ سره دغه ایجنسۍ سره په یو اصطلاح ملکان نه وو، لکه زموږ د چمن بارډر یاده ده سره دي چې دا مو مخپیران وو که نه، د دواړو خوا سره یو ته بیا مالوي بلته هم. نو دا څه خلک ووژل شوله ډېره وه او علاج جوړه شوله چې د پښتنو مخور یې مړ کړو. ما هغوی نه تپوس وکړ چې تاسو دا مشران خلک وایي موږ خو دې ته نه پوهېږو بسم الله جانه، موږ مخپیر وژنو. دوی وایي مخور دې مړ کړي، موږ دا ثابت وو چې دا سړی مخپیر موږ مخپیر وژنو. دوی وژنو یا داسې مخکشي مه کوئ، د کوم مخکشي وکړي د منډو خوندو د عزتو د نامو د ساتنې مخکشي وکړي. موږ ته ملګري یو. ما دا ځوانان ته ویلي وو چې زه تقریر نه کوم، زه ستاسو په کم کم شي کې چې د دې پښتنو د قومي تاریخ تاسو یو سوال لرئ بېله څه دغه چې دا به یا بد وګڼي یا به دا محسوسه کړي. نه، زه غواړم زما د پوهې د راده ممکنه ده زما پوهه چې څونه پوهه زه لرم زما د پوهې د حدې پورې زه ستاسو د هر سوال او چې سوال وکړي خوشحالېږم او څومره تریخې وکړي خو هغه یو معنا ولري. زه وکولای شم چې تاسو ته ځینې خبرې ستاسو په معلوماتو کې در جمع کړم، در اډر کړم. زه په دې ډېر خوشحالېږم او دا به زما لپاره ډېر لوی ویاړ چې زه ستاسو دا شی وکړم. نو زما وار ما دغه دغه وه اوس د نوبت د کندهاریانو موږ باندې خو د کندهاریانو زیات اثر دی که نه، د لوی کندهاري څه اوسېدلي موږ اوس نوبت دی تاسو ته درکوم. ما نوبت دی داو بسم الله خان کاکړ چې د دې نننۍ جرګې په حواله تاسو تر اوږد مجلس کښې راوئ او لوستونکو ته خپل نوبت ورکوو د سوالاتو لپاره. او د هغه له مخه زه شهزاده خان اورنګزی صوبایي نایب صدر د عوامي نش پارټي پنجاب ته دو ته پروګرام ته د ده په راتګ ته ښه راغلاس وایو. د موږ سره په پروګرام کې امین الله کاکړ ایډوکیټ چې سپریم کورټ وکیل دی، ظفر الله کاکړ چې د پښتو قلم نگار دی، رفیع الله کاکړ چې د اکسفورډ یونیورسټي سټوډنټ دی. د دوی ټولو حاضرینو ته ښه راغلاس وایو. اوس د خان زمان کاکړ سپاس کوم چې د خپل نوبت په حواله باندې د پی ټی ایم په حواله